Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum. Welcome to Home of Biology. Zuyam Gul Hussein. Our next topic is pharynx. Pharynx is the class 9 biology chapter number 8 number topic. Munga digestive system chide munga shuru kade ho aur digestive system ke the tool na avalne organ chide aga munga buccal cavity or oral cavity chide aga topic chide munga kale ho no but digestive system ke kam dwem number organ chide na ge ta munga vayu pharynx pa buccal cavity ke lag shortcut ta tara sama che buccal cavity ke chide munga sik sevelo no pa buccal cavity ke kasta su yadi no munga badi ke dri organs khabri kalwe che yo zum sar teeth bal zum sar chide سلایوا دا او سلیوری گلینڈ دی دا غنی لاوجی دی زوم سر ٹنگ دی نو دا دری ونه جی دی دا وجو من خپل کارونه او کی کم خورا چی زوم سر په خلکی کم میده شي نو اغه د جدی مونگا یو ټک استعمال کړي او چې اغه د مونگا وی بولس نو اس چې کلا د دی بکل کې وی ټی کار ختم شي نو بیا چې کم دویم نمبر ارګن کم کار چی شروع کیږي نو اغه ارګن زوم سر دی پیرنگز واز دا پیرنگز چې دی دا زوم سره په دې مری کې چې دی زوم سره شروع شوی دی او د دې لینک چې دی نو هغه زوم سره دی 5 inches اوس په دې چې بل اگزامپل وکړې کم پیرنگز کم 5 چې دی نو د دې کم لمبایي چې ده نو هغه ده 5 inches اوس په دې کې دا خبره ده چې کله خوراک زمونږ په خوله کې هغه مونږ چې دی میده کوو نو په دغه وخت کې مونږ په دې باندې شقون وهو نو په دغه وخت کې چې څونه پراسس وي نو دغه پروسس چې دی دا زموږ سره ولونټری دی مطلب دا دی د خوراک چې دی دا زموږ په کنټرول کې دی که د دې سره موږ هر څه کوو دا موږ تیرو که نه موږ گزارو خو چې کله په بکل کیویټي کې موږ د پیرنگز خبره کوو نو دا چې او شی چې کله په بکل کیویټي کې د دې خوراک نه دا بولس چې کله جوړ شي نو دا بولس چې دی دا بیا راشي پیرنگز ته او دا پیرنگز چې دی دا زموږ سره 5 inches لاندې خو چې کله د خوراک د پیرنگز سره تاو شي نو زموږ سره دې ته موږ وایي سویلوینګ ये एस डब्ल्यू ए डबल एल ओ डब्ल्यू आई एन जी सी को ये एस डब्ल्यू ए डबल एल ओ डब्ल्यू आई एन जी दी तो मुंगा वो तेरवल खुराक तेरवल जो उस कला पेरिंग्स का खुराक रहा है जो मुसर स्वेलिंग की ही नो पदी वक्त के दा स्वेलिंग चीज़ दा वॉलंटरी नहीं दी तो पारा बिया मुंगा योटे के इस्तेमाल हो दा जो मुसरा ऑटोमेटिक शी ऑटोमेटिक मतलब दा दे चिता जो मुंगा ने इख्तियार ने बिया उजी او د دې لپاره مونږ بل لفظ استعمالو ریپلیکس یعنی دا سویلم چې دی دا بیا ریپلیکس شي او دا اتوماتیک شي دا سویلم چې دی بیا خلار باندې چې دی زموږ سره کیږي نو په پیرنگز کې داسې مشکل څه پکې نشته خو صرف دغه خبره ده چې په بکل کې ویټي کې کله د خوراک نه بولس جوړ شي نو دا خوراک بیا راشي پیرنگز ته او د پیرنگز نه بعد دا بیا د بل پایپ سره چې دی ټچ شوی چې هغه ته مونږ وایو اوسابیګس او هغه اوسابیګس کې چې دی د خوراک چې دی د اوسابیګس ته پایپ وزره باندې چې دی بیا میرې ته ځي خو په دې کې دا یا خبره یاد ساتئ زمو سره دا کم پیرنگ شری نو د دې بګرونی یعنی دا د پیسج کار ورکي پیسج موږ څه ته وایو پیسج مطلب دا دی چې دا د یو سیس د تیرولو کار ورکي د دې یو سیس چې دی پاس کیږي واس د دې پیرنگز نه چې دی بس نو پاس کیږي یو زمو سره دی پوډ او بل زمو سره دی ایر نو اس کم خوراک چې موږ خورو نو دا خوراک چې کله د دې پیرنگز نه پاس کیږي نو دا پاس کیږي د بکل کیویټی نه چې کله موږ خوراک وخورو زموږ د خولې نه د خوراک چې دی دا پاس شي دا چرته پاس شي دا خوراک دا راځي د پیرنگز ته پاس کیږي اوس چې کله موږ اکسیجن چې دی موږ راکاوږو زموږ دا زیونه چې کم یو دي په دې کې دا نیزل کیویټیز دي کله چې په پوزې په ذریعه باندې چې دی دا هوا چې دی پوزې په ذریعه باندې راشي نیزل کیویټیز دي د پوزې نه لپاسې کومې لارې چې دی د نیزل کیویټیز وي نو د دې نیزل کیویټیز نه دا ایر چې دی دا پاس کیږي د پیرنگز ته نو پیرنگز شریعت بکارونه کوي یو زوم سر خوراک پاس کوي او یو زوم سر چې دی ایر پاس کوي خو په ډایجسټیو سیستم کې موږ صرف دا وایو چې کله پیرنگز ته خوراک ورسی نو دا پیرنگز دا چلو کیږي چې دا خوراک راولي دا چرته وي شي دا اوسابیګس ته وي شي او دا اوسابیګس نه دا خوراک چې دی بیا سټمک ته ځي نو پیرنگز شریعت صرف دا دی کپرس کې پیرنگز تاسو ته راځي نو تاسو صرف وایي چې دا پیسې کار کوي دا خوراک دا چې دی اوسابیګس ته لګي دا بکل کیویټی نه او دا تاسو په شارټ کوېشن کې دی تاسو ته یوازې راتلشي که پرسکا بلنگ کوېشن کې راغې نو کومې خبرې چې ما وکړې په کلاس 9 بیولوژي تاسو څنګه کړلې بالکل دا قیب خبرې دي په دې کې ګران چې دې نشته چې خوراک کم مومنټ چې دی او په خوله کې چې دی هغه ولونټري خو چې کله دې پیرنگز ته لاړ شي نو دا بیا چې دی بیا ان ولونټري شي نو خو دا خبرې یاد ساتئ چې کله زموږ سره د پیرنگز نه دا زموږ سره کم ایر چې زموږ سره پاس کیږي دا کم خوراک چې زموږ سره پاس کیږي نو په دې کې یو سیس دی چې هغه ته موږ وایو ګلاټس په دې باندې ځان پوه کړئ دې ته موږ څه وایو دې ته موږ وایو
ګلاټس ګلاټس داسې یو سیز دی چې کله زموږ سره ایر پاس کیږي چې کله ایر پاس کیږي نو د پیرنس له لاندې یو بل پایپ لګېدلی چې هغې ته ویل کیږي ټریک یا نو په هغه ټریک یې باندې له پاسه یو مسکولر رنګ لګېدلی چې هغې ته مونږ وایو ګلاټس نو دا ګلاټس دا چلوږي چې هغه کم ټریک یې چې هغه بندی چې د خوراک چې دی هغه دې ټریک یې د پاس نه شي نو هغه بیا ځي اوسابې وسته نو دا د پیرنټس په باره کې یو څو خبرې وي زه امید کوم په دې تاسو پوه شوي یي نور ملګرو سره ضرور شیر کړئ او په دې پسې بیا چې کوم اوسابې ګستی نو هغه ټاپک چې دی هغه ډېر زیات تفصیل دی او انشاءالله به بل لیکچر کې وو. تھینک یو ډېر مننه.